خیرونو ملګرو د پاکستان او د افغانستان ترمنځ په تیر سلويخ کال کې مونږ ویلې شو چې د تعلقاتو سطح په بدترین حالت کې ده. وزیر اعظم د خبرو نه وړاندې په دې باندې خبره ضروري ګڼم چې پاکستان کدا ګڼلې کېده په عوامي سطح هم او په ریاستي سطح هم چې د موجوده حکومت موجوده افغان حکومت یعنی طالبانو د راتلو سره به دی تړې لري اسانه پیدا شي په سیاسي سفارتي او دغه سه په ستراتیژیک فرنٹ باندې خو د دې دغه ارزوګانی یا خواهشونه یا کم توقعات چو نو پاکستان کل کړدا وای کاسب دورانی دی او کده د بری خارجه ترجمانان دی نو هغه کل کړدا وای چې زمونږ هغه توقعات نه پوره کیږي کوم چې مونږ توقع لرله یا کم چې زمونږ په ذهن کې وو یعنی هغه جی سټریټیجیک سفارتي ډیپلوماټیک معاشي د تګ راتګ او بل خبره دا ده چې د ټولو نه لوی چې کوم خنډ دی د پاکستان او د موجوده افغان طالبانو حکومت ترمنځ په خط تعلقاتو کې نو هغه د ټي ټي پی خلاف کاروایی ده. پاکستان د طالبانو د حکومت نه غواړي چې د تحریک طالبان پاکستان خلاف د کوټلې کاروایی وکړي، داسې کاروایی دي وکړي چې هغه یعنی دیو دی الیمینیټ کی یا دی گرفتار کی یا دی ډیسوم کی او یا دی پاکستان ته حواله کی. خو د طالبانو مشکل دا دی د حکومت ته چې که دغه خلکو ته لاس ور وړي، دغه ګروپونو ته لاس ور وړي، پاکستان مخالف ګروپونو ته لاس ور وړي، نو دا خطر هم موجود دی چې دغه خلک داعش سره میلاو شي یا د موجوده افغان حکومت پر ضد کاروایانی وکړي. دغه یره ده پاکستان یو دا الزام لګي چې د ټي ټي پی سره یا د پاکستان مخالفو تنظیمونو سره د امریکن وسله ده، یعنی دا ګوګلز یا دغه خاص چې کوم ټوپکې د هغې نه پاتې شوي دي، دغسې اغوستو چې کوم سامان دی، یعنی د امریکې نه چې کوم سامان پاتې شوی دی افغان حکومت ته، نو هغه سامان بیا په لاس ورغلی دی ټي ټي پي یا پاکستان مخالفو تنظیمونو نه. او دارن وزیر اعظم انور کاکړ په خپل انټرویو کې ډیپینډنس سره هم ویلي دي، دا هم ویلي دي چې دا زموږ ذمواري نه ده چې مونږ د افغانانو زړونه وګټو، زموږ ذمواري پاکستان ده او کوم چې غیر قانوني افغانان دي هغه په هر صورت وستل کیږي. البته په ویزې اغستو باندې کومه پابندي نشته، دی به وځي او بیا د قانوني لارې د ویزه واخلي نو که بیا واپس راځي راتلی شي. مهمه خبره دا ده چې دا اوسه پورې دا مونږ ته داسې ښکارېده لکه چې کاسمیټیک کې کوم اختلاف وي یا دونه جوړ اختلاف نه ښکارېده، خو دا حقیقت دی چې اوس په دې باندې باید هر سړی کنوینس شي چې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ تعلقات په تیر څلوېښت پنځه څلوېښت کاله کې د هغې نه هم خراب دي کله چې په افغانستان کې یو داسې حکومت و چې پاکستان ګڼه چې دا هند ته ډېر نږدې دی، د هغې نه هم زیات خراب دي. حتی دا هم ویلې کېږي چې په ځینې سطح باندې دا هم سوچ کېږي چې پاکستان د ټي پي خلاف په افغانستان کې دننه کاروایی وکړي. اوس د کار خبره دا ده چې که د دواړو ملکونو په منځ کې دغه کشاله دا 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 خراب تعلقات همدغسې جاري، خدای مکه جنګ اړخته یا سکرمش شته یا د یو بل خلاف کاروایانو سیاسي پوځي کاروایانو ته ځي، نو په دې کې به د دواړه اړخ پښتانه او د دواړه اړخ انسانان چې کوم دي هغې ته به مشکل پیښیږي، ځکه دا یوه خطه ده تګ راتګ. پاکستان هم غواړي چې د افغانستان د لارې سنټرال ایشیا ته ځان ورسوي، دغسې د بد اقتصاد نه راوځي او د افغانستان د ترانزیت چې کوم دی نو هغې زیاتره انحصار هم اوس د اوسه پورې په پاکستان دی، نو د خرابو تعلقاتو به خراب اثر په خلکو باندې پرېوځي، په ما او تا به پرېوځي. نو په عوامي سطح کم از کم دا خواهش او دا کوشش پکار دی چې د تعلقاتو دغه سطح دومره خراب نه شي چې د خلکو په ژوند باندې ثقافتي معاشي او یا دومره خراب مالی اثرات وشي چې بیا د برداشت نه دا چې اوس پرلت روان دی، نو دا هم د دې پالیسیانو د وجې نه، ځکه د خلکو روزګارونه دي، د خلکو رشتې دي، تګ راتګ دی او دا ټولې خبرې په انساني ژوند کې کنسیډر کیږي. زموږ دعا ده او غوښتنه دا خواهش او کوشش خو د خبرو د حده پورې کولی شو چې نه صرف د افغانستان او پاکستان بلکې په دې خطه کې د ټولو تعلق یو بل سره ښه او زیات نه زیات روزګار کاروبار او دغسې تګ راتګ وي. کورم ودان ده.